A gata shanti ji nai sada sam shay de kana sandal zafina pejana mala punjabi wo sang gana pejani to was chite zar agal yam kana ko harta ye mo che sab uzar ta mai bas pre dewa wo harta na da taper sar tar agal mare wal drog wa kana ta mata ar waqt abal aur azrat abal wa jil ta abal aur azrat abal wa wal jil ta pas zoom al jil ta pas tang ze age promotion de na da ra khast bal aur to bui bache ta chi shila ra gale ch gin gin ke ge mal zab be ta sasto be ta chau na mara isam no istanast da ala shukr da ala rahm da usme punishment no kal makh bande me mara punishment no kal no us bia makh me un zor bia ra gala makeup me na de kade kha guzara kya baat hai tara mala makeup na bagair daga de sadi kha khaste ashe me dala ra khaste de kha ka ashe chi tara le pa gutu kana vez to ta gora be youtube ki me be gora sa baro ka la galay la galay ma chi lag laad sham al talad sham waudam kana bez ma da khul khuta ta kha malum ma da kana na na aga sarap na na baraze cha sa چاوالا چه خبره کئی ما را خسته ده خودین ایک باختی کنزمه دلا تلک صبر خوب کن نا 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 شکیل نا خا کالیل خدا کارو کو کالیل خو چلو مخفل کس نده کالیل خدا سی کسته چی بس دوی سیندنگ بوری کوئنس پس گرزی کنا نو تا خو کوئنس پس خو نگرزی تا خو عزت بوری کنا نو آخا دست خلکو نلره گرزا زید خان ویلکم خا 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 ته څه وایې چې باجې کوم بلاک یې کوم بلاک ډایرکټ بلاک مزه به سکرین شاټ تا ګوره زړګه ماړې ستا د پاره خو زه لال کړی یم مه ته خو لا دا وایې چې بلاک کا هه چې زه چا سره هم ګیم کوم که نه چا سره هم راځم هغه هغه جنۍ هغه کس فالو کوي هغه سره ګیم ته راشي ډېر زور یې راپسې لګولی و که نه بله ورځې راته دومره هغه وکړو که نه پته پته دی که نه هغه چې ما سره څوک ګوري هغه ته ورشي نو لرې که ښه لرې که بېخي لرې که واه واه چې دا خبره دې راته وکړه کم از کم خبره خو دې راته وکړه اوس ګوره ورته والله اوس نه بلا کېږي که نه اوس پسې ورننوتم نه نه خیر ده چې کله لای بند کړې بیا وکړه بس بیا سکرین شاټ هم درلېږم صرف ګوره نه نه خو د تو خبرې باندې یقین ده ها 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 نه نه ما ته خو ډېر سوالونه وکړل مال څه به لږه راولم لږه به سري کوم خو ته ویې لرې که داسې خلکو نه چې خلک لرې وي هغه ښه خبره ده ښه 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 اوس ته چېرته کواډ کې که چېرته هغه استري کوي هغه به تا استري کوي ښایي که نه تا داسې ښځې پېژني نه وخت واوړم زما د کوتک ته هم نه شي کتی خو چې دې ځای نه خپیس پکې کم نه مې نه لم کړه نه ما زه څوک یادوم چا ته څه پته ده زه څوک یادوم زه خو پوه شوم بس پرېږده دا ښځو ذکر پرېږده دا ډېرې څوک ښځې دي ډبلې کوي زړګه والله نن خو د سندل داسې توره جوړه اچولې قسم ده چې بیخي سم وړه ماشومه ده نه جوړه شوې دا یې سو والا مارو سو والا سو گیٹ پکی اولے تس حساب دے کنا شکیلا مڑ دا دمرا وقت کمنٹ بنے زت سب پوئی گا مم او سڑے کالا کی کجی نہیں زت سو پیرے را ل مال چ دا مان خپ شوی کچ چل شوی ولا ک تو مان تر نا نا ز نہیں خپ شوی ز نہیں خپ شوی نو تا نہ وی رات ل لینا نو چا دا تارنگ وک کتا ہر سڑے چ سوک راضی دا چی شای دی لگا ولی ویڈیو دی لگا ولی کچا ایتو والا گانا آجی تا وغام آغام لگا والا ویڈیو وا ویڈیو دی وس دا وس چا وکڑا کچا دا خوما وس ویل کانا سکرین ریکارڈنگ چا مطا روستا والی تو والا واہ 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 کیا بات ہے تیرا یار ہری او سڑے پر گاڑی کی تیاری کرنا چاہیے سندل پاتنشتا میلو چاسر لگ گیا دا سٹیم نے انتظار کو
یار استا سو دې ډېر ور بلی ګره کی بالو تو یالا کدا چهاری او سړی پکې یار ای وختم پکې زنه یادوم کنه خو یې نه باخ ته زه خو چوک می غوسه کی کنه دماغ می سر نه خپو تر غوس کی بیا شور وای ما بو شو دا خو به ایزی یاد کړم ها تا وسته چې تا کوټ کی تو هغه بیبی ډول مو ته تو ولا ویډیو روز تا والا هغه کې تا وای چې سندل پات نه سچا سره لاګیا دا دو تا خلکو ما نه یل چې د سره میچ ولا کوم ته ما پسې خو وای چې سندل پات نه سچا سره لاګیا دا سو ټیم نه نو خو زه خو چې راشه ما ته دلته خلک 199 لیکي تا مطلب 199 مطلب گئی خبر اور 199 میں مطلب دا چی آہ کیا بات ہے تیرا یار تا خوش ریک باجا کو 199 میں مطلب دا تھا تو اب تو اڑ جاؤ آپ ہی کہہ رہی اڑ جاؤ تا تما کا کسا چا کڑے وعدہ 199 میں ما تا دکی سانا دا کڑے کنا تو یوٹیوب کے سار کا ظالم ہے تا تما کمی کمی کسی کڑی دے سار لدے رنگ وار کڑا کنا دا زانی دا سی تور دی تگا سی اور بچا ہے کیا بات ہے تیرا والا خبر ہو زا ماڑے پرشمنٹ یہ بنے کو ما پچھو بنے پرشمنٹ دے خو ماڑے تم بھی ما صدقہ کے چیل را سرا والے کلا ویدہ سی چال دے کلا ویدہ سی چال دے نا زدہ سنا